السلام علیکم ملګرو جنید خان ما په سوشل میډیا باندې اسپیشلی په ټیک ټاک باندې دا ویډیوز ډیر زیات چلیږي چې سیمسنگ خپلای والا ګستاخی کړی دا په کار اچای کی مکمل حقیقت د سره شریک کوم ویډیو مکمل غوړ یو مخکې ملګرو سره ضرور شریک کړئ ګورا سیمسنگ سو کوئی د سیمسنگ خپلای چې کوم د کراچۍ کې منیجر دی هغه ګستاخی کړی دا او سو کوئی سیمسنگ خپلای یو پروډکټ لانچ کړی چې دا غي په بارکوډ کې تو بخت ہے تو بس گستاخانہ مواد دی بار کوڈ تاسو پیجنی پر سکرین تاسو لخکاری دا سی قسم یو کوڈ وی چی دا سکین کی گی او دا پروڈکٹ پر ٹول ڈیٹیل پی روزی نو سو کوئی چی دا بار کوڈ کی گستاخی شوی دا اور سو کوئی چی نا دا کپنائی چی کم منیجر دے اسلام آباد کی چی کم سیمسنگ کمپنی دا دا غی چی کم منیجر دے نو اگا گستاخی کردے دا دیر زیاد توڑ پول روان دے نو چې کوم ځای کې چې کله خبره زمونږ د خوږ نبی حضرت محمد صلی الله علیه و علیه وسلم راشي نو بیا موږ له پکاره چې مون غیرت وکړو دا غو په نوم باندې ځکه هغه زمونږ د پر ډیر زیات تکلیفات تیر کړی دي په موږ باندې چې نن صراحت ده دا هغه د لاسه ده هغه زمونږ د پر الله پاک نه سوالونه کړی دي پښپوش په هغه وی خو زمونږ د پر د خپل امت د پر هغه الله پاک لجړل او سوالونه وکول چې کله زمونږ د خوږ نبی حضرت محمد صلی الله علیه و علیه وسلم په شان کې ګستاخی خبره راشي نو خامخا موږ له پکاره چې موږ ټول پاغه باندې غیرت وکړو خو بیا دې چې یو بل کې د چټور نه پہلا ویریفای کول پکار دی آیا دا خبره رشاده کنه دی فلانی کس کړی دا کنه هغه نه پس بیا پاغه باندې سټریک اکشن اشتل پکار دی ځکه مخکې و تاسو کتلو سریلانکا هغه کس چا وجل و د ګستاخی کړی دا په قران شریف کې راغلی دی چې دا یو بے ګناه انسان قتل د ټول انسانیت قتل لې نو که پہلا به ویریفای کې پہلا به ګور چې آیا د کې حقیقت شته او ګنښت چې تعالی پتاو لګیا او د کس دا کار داسې چې کړی دی تو بخته تو به ګستاخی کړی دا نو بیا په سټریک اکشن اخلي بیا په خپل سرم قربانه د خوږ نبی د عزت خبره چې کده راشي بیا موږ خپل سر له خپل مال له خپل دولت له خپل بچو له خپل هیڅ چا لم نه ګورو او موږ خپل سټیپ اخلو او د خوږ نبی په شان کې چې کم کس ګستاخی کوي دغه خلاف جهاد لروزو خو چون کې پہله به ویریفای کې دا پہله به ګوري چې آیا د کس کړی داسې کنه ابل ځل چې کم د سریلانکا غو ګستاخ چې چا وجل او په کراچۍ کې په جما په خیال په سیال کوټ کې وو بیا دنیا موږ ټارګټ کولو چې پاکستان یو امن پسند ملک نه دی ولته تبعی کیږي ولته انسان قدر نشته ټول دنیا موږ په خبرې کوي عمران خان بیا فیملی له سپیسې هم ورکړې وې د سریلانکا چې کم فیملی ولا چا هغه سړې چې پکې وجل شوی نو هغه له هم چاوي چې نه دا بے ګناه او چاوي ګناه پکې وا چاوي بے ګناه نو مطلب چې له کنفرم پته و هم نه نو پہله به ته کنفرم کې چې آیا دې کې حقیقت شته او که نشته نو هغه نه پس به بیا سټریک اکشن ان شاء الله مون ټول خلص سیمسنگ بایکاټ پکو ډش کرا چې کې تاسو قتل چې هر یو کس د خپل دکان را سیمسنگ بینر لري کو سیمسنگ چې کوم ځکه نو مې ګوري هغه اگر لري کوي او باغی پاتنه پکاڼو باندې وري د سیمسنگ نه دومره نفرت پاکستانیانو پکارم دا چې کله زمونږ د خوږ نبی د عزت خبره راشنو چې مونږ دومره ونکو نو بیا مونږ مسلمانان د کمی خبرې بیا مونږ د خوږ نبی امتیان د کمی خبرې او سبب مونږ خوږ نبی حضرت محمد صلی الله علیه و علیه وسلم سره سترګې څنګه لګو نو مونږ له پکار دي چې سټریک اکشن په واخلو خو ټو نه پیلا خبره کمای ولا ویریفیکیشن چې ویریفای کو آیا دا کس دې کنه را کس دې ګنا را ګنا دې کس کړي دا کنه هغه نه پس بیا مونږ له سټریک اکشن اشتل پکار دي نو دا یو ویډیو مال ډیر زیاتو کسان رولې غلا یار چې په دې باندې سو نو ما په ریسرچ کو خلا پوره کنفرم مال پته نه لګیدل چې څه حال احوال لې ان شاء الله مال پته لګی زه بتاو سره شیر کوم دا ویډیو کتر ډیر زیاته مې روانه ویډیو مخکې ملګرو سره شریک کړئ جنید خان افیشل چینل هم سبسکرایب کړئ پیج هم لیک کړئ ډیر زیاته مننه والسلام